اكشن. ما تسب ترى صرخ استاذ. ما تسب ترى صرخ استاذي وتاذا وفتي كنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تسب ترى صرخ استاذ. دا سين ګور دا کی گرانو قدرمنو مینوالو السلام علیکم زما د ډیرو مینوالو دا خواهش دی چې زه د فیسبوک خپل پاڼه تاسو ته سرګند کوم www.facebook.com/اسماعیل شاهد ISMAILSHAHID سپیس پکې ګورې نشته او رښتیا www.facebook.com/اسماعیل شاهد